سړی په مونږ ولار دی مجنون مخ کې تیر شو ړوند دی زموږ کوم ته زما مخ کې تیر شو ورته شیخ صاحب په خدای مې دې قسم وي زه د انسان په عشق کې لیونه ما تلیدلی نه خدای دې په دواړو سترګو ړوند کا ته د خدای په عشق کې خدای ته ولاړې نو زه دې څنګه ولیدما زه په یو بني آدم ما والله کتلیدلی داسې لیونه ما ته خدای ته ولاړې نو تازه څنګه ولیدما لیلا دا بادشاہ ځان ته پیش کا ورته وی چې از دیگر خوبان تو یفزون نیستی ته څه شي چې دا مجنون دې داسې لیوانه کړي اور ته گفت خاموش چون تو مجنون نیستی دیده مجنون اگر بوده تو را هر دو عالم بے خطر بوده تو را کتا د مجنون پستر ګمات او قتل عالم کې به بے خطر شي مجنون ته پتاو لګی دا چې لیلا ستا په سر بادشاہ سره دا باس کړي مجنون وای چې گفت مجنون گر ہمارو اے زمین ہر زمان بل من کنند آفرین من نگویم آفرین ہے چکس مدح من دشنا میں لیلا باد بس کده دمکه په سر خلق په ما آفرین وای والله کمه په پروا راځي زما آفرین د لیلا کنزل دي چې ماتي پلار بوتلو کعبه ودا کعبه دا طواف ته وکاو د ګناهونو معافي وغواړه مجنون وای الہی الہی تبت من كل المعاصي الہی تبت من كل المعاصي ولكن عشق لیلا لا اتوب خدای د ټولو ګناهونو نه خو مې دي توبه او د لیلا عشق نه مې دي توبه خاموش صاحب شان په عشق پوهیږي عشق دیخوا وګوره اے مرغ سحر عشق ز پروانہ بیاموز کان سوخ تر جان شد و آواز نیامد عشق کې د پتنګ شاګردي وکا چې ځان دې ورید شي د شمع بیخ کې وګوره سونه پتنګان مړ پراتی आवाज چانی اوري او ان دوزخ کا ڈر ہے نہ جنت کی خواہش وہ جنت تو پہلے عطا کر چکے ہیں محمد پہ دل ہم فدا کر چکے ہیں جو دینا تھا ان کو ادا کر چکے ہیں نعرہ تکبیر یا صحابہ عشق دیتا ہوئی چې پسترګو کې خار وي سب خوب کا چې پزړې غم د یار وي سب خوب کا خوب د یار سره هم د عاشق ناشي چې یار په بل دی یار وي سب خوب کا خوب خندا په بیغمۍ کېږي رحمانا چې پزړې غم د یار وي سب خوب کا حج دې وکړي سامل ور باندې لکا د دنیا د پاره هم رلوي سفر کا رحمان بابا څوي وای د خلیل تر کعبه دا کعبه بهتر دا د خلیل تر کعبه دا کعبه بهتر دا چې څوک جوړ کاندي ویران حرم د زړه الله دا شعر مې ورته چې مې مینا خدای پتا باندې پیدا کړه تر کما په هغه ورځ خپل رضا کړه اوس دستا رضا وفا کړې ک جفا کړې ما دستا جفا قبول په وفا کړه ګل پلال او په گوهر کله سوک پیری بیل ما چې تا خندا کړه ما جړا کړه دا سه دو یاران بچا لیدلی نوی چې یو ورته کنزل او بل دعا کا زرحمال چې ستاد حسن سنا خوانیم ستاد رو یدرس جهان زما سنا کا دا سمپل چې مینا خدای پتا باندې پیدا کړه تر کما په هغه ورځ خپل رضا کړه
نو بیا به ورته وای چې د یار در به په هزار درمان ورنکما آشنایی به دې په این و آن ورنکما کا یو ظلم دې زلفې په لاس کې وزي که یو ظلم دې زلفې په لاس کې وزي یو وخت بدی پدرس جهان ورنکما یو کيو ظلم دي زلفي پلاس کې اوزي یو وخت بدی پدرس جهان ورنکما کيو ظلم لاستا په بوسا برشي کيو ظلم لاستا په بوسا برشي دا نعمت بد جنت په خوان ورنکما نعره تکبیر تاج تخت ختم نبوة شان صحابه کيو ظلم لاستا په بوسا برشي دا نعمت بد جنت په خوان ورنکما ستا تر زلف پور نور زلف سوی په خشاک بد چمن ریحان ورنکما رحمان دا ستا د شونډو جام حرام دی رحمان دا ستا د شونډو جام حرام دی سو د خپل وینو جام تاوان ورنکما چې کد سر خندل دشوار دی ما او تا کد سر خندل دشوار دی ما او تا دا په عشق سهل کار دے دشوار نه دی پیشک لا سر قربانی تشیته وي رحمان بابا الکاغا ریبار نه تپوسو ک چې یار بدنن څنګه حال کېو هغه ورته وي ده بتای ریبار پختل شما له بتای ریبار پختل شم خدای از دست بی ویلی ویره بارتا نو بیا چې ور سره کېناستې ورته دی وکړه چې د محبوب موډ څنګه و د محبوب موډ څنګه و نو ورته وایي چې د هیبت یوه مخ ته کتی نشما لهی بطی و مختا قتل شم خدای را بیخ جدائی کڑپ وصلت کی ور سره ناستیم ورته کتی نشم چې کیسه ته وي زړه بل ورکول او په خپله بې زړه ګرځېدل چې ته مین شې نو تا کې بړه نه وي ستا واګې به د بل چا په لاس کې اوس پښتو کې راشه رحمان بابا چا پروتو سرتور سر او نسکور وی خوزول وی کم خوانه رالی دی کندو تا ورته خبر نیم چې راوستم لکم څه خبر نیم چې راوستم لکم اوس مې کوم طرف ته استوي چې درومه دې ځنه پاینم چې چا راوست او دې ځنه به کوم ځای تلیږي دا ماته پته نشته زما مثال د څه دی لکړون چې لاس د بل په اوږه کېږدي اس جوور الوړه نوي ور معلومه زه خو عاشق یم واګې مې د محبوب په لاس کې دي خبر نه یم چې داسې به واګوئ چې داسې ځه او که داسې به واګوئ چې تسبیح په لاس کې په جومات کې کېناستل خو خوند کوي تسبیح په لاس کې په
جماعت کې ناستل خو خوان کوي لیکن تور پلاس